د هلکا پی کے 49 آزاد امیدوار حاجی محمد ظاہر د خپل انتخابی مهم د ارګنایز کولو په اړه کاټلنګ بازار کې د کیمپ پرانسته کړې ده. په دې موقع د یو ساده تقریب تابع شوې وه. تقریب ته د تحریک انصاف نه ناراض آزاد امیدوار حاجی محمد ظاہر، شاه نظر لالا، اسرار باچا، امیرزاده او زیارت ګل په خپل وینا کې وویل چې د تحریک انصاف ټول ناراض کارکنان د هغوی سره ولاړ دي او زموږ کامیابی باوري ده. هغوی زیاته کړه انسان دے انسان کو پاکستان تاریخ انتہائی پتے خبر شو اور مکمل پتہ لگے خفا دے